او بل اخری خبر هغه دا د زما محترم ورونو ډیر زمونږه ناپوه مسلمانان چې ډیر جهالتونه پکې هغې کې یو دا جهالت دی په دې باره کې مونږ څه لیکل هم کړي کېدای شي پوسټر هم نن چاپ شوی راشي انشاءالله ملګري به ولګي دا هوایي فایر دی چې دا د اختر په شپه باندې کوم کیږي دا ډیر لوی جرم دی او دا چې دی ډیر بد اخلاقي ده دا اخلاقو خلاف کار هم دی او د شریعت او د قانون ټولو خلاف کار دی ته چې دا هوایي فایر کې او ډزې کې لګي چې د اختر شپه ده خوشحالی کے لگے نہ خوشحالی طریقہ دام تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کھول رہے تو لگے فائرنگ نے شروع کر بے خار و ماحول کے لگے تو فائرنگ کے نو دا گولے میں کم سے ترا غرضی کی تلک دا سوچو سو نہ میں چر ترا غرضی نہ چر تو تاول پاوا کی سزیا جو کرے پائی کی بانڈ کی کنتا یو سہارا تا پتہ رہتا چھ پلانے سہارا کی بدا غرضی کی د دې د لاسه دې اسپیتالونو تاسو ورشئ په دغه شپه لږ دې ایمرجنسي ته څومره کسان راوړي څوک پکې مړه شي او څوک ټول عمر دپاره چې دی پالجې ووایي یا زخمیان وي ټول عمر دپاره غریبانان کنډم شي څوک په سر ولګي څوک په بل ځای باندې ولګي نو کم اختر چې په هغې ستا حق دی چې ته پکې خوشحالي وکړي د هر چا کور چې دې په غم باندې واړو د دم حق چې هم پکې خوشحالي کړی وی ولې دې په غم باندې واړو د قتل د جرم نه ته خبرې چې څومره لوی جرم دی په یو آیت کې الله رب العالمین پنځه عذابونه د قاتل لپاره ذکر کړي چې یو مسلمان ستا د لاسه ولګېده یو مسلمان ستا د لاسه قتل شي بې ګناه دا ډېر لوی جرم دی دا ډېر عظیمه بد اخلاقي ده دا کار مه کوئ دا اسراف دی قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي سورة اسراء کې ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین څوک چې بې ځایه مال خرچ کوي دا د شیطانان ورونه دي شیطان ورولی ستاسو خوښه ده چې دا یو میاشت مو سره مقابله وکړه شیطان سره او په دغه شپه باندې شیطانان بیا آزاد شي چوټي خو د هغې ختمه شي که نه نو بس تا پسې راشي چې شا به تکړه شه که نه هله چیکې کتیم چک کشا به تمانچه وکړه پک چک کوي نو بیا لګیا هغه شیطان در باندې اول ظلم دا وکړي په اسراف کې دې واقع کړي او دا رمضان نه ختمېدو سره سر دس دا د شیطان سره ورولي شروع شوله ځکه دا اسراف دی دا بې ځایه مال لګول دي دا کوم کارتوس چې ته بې ځایه الوځې دا چېرته بر چاله ورکه دا پیسې که نه یو غریب مسکین دی ورکه او زمونږ لپاره شریعت دا په خوشحالي ویلې ده چې سبا د اختر ورځ ده هغې نه مخکې صدقة الفطر ورکه دا خوشحالي ده ستا او یو غریب مسکین کور ته یې ولېږه چې دعا دې ته وکړي دا ستا دپاره غټه خوشحالي ده والله که له دې نه بله غټه خوشحالي چې یو یتیم تا ته لاس اوچت کړي دعا دې ته وکړي او ستا وړه د یو یتیم کور ته لاړ شي او هغه ورته کښېني او ډوډۍ تې پخه کړي ځان له خوري الله اکبر دا څومره لویه خوشحالي ده مونږ د خوشحالۍ طریقه مونږ نه پېژنو د شکر طریقې مونږ ونه پېژندلې نو د دې نافرمانو نه د الله رب العالمین د دې هغه حرامو کارونو نه د دې نه مونږ تاسو له ځان ساتل پکار دي پکار چې مونږ داسې مسلمانان جوړ شو چې زمونږ د لاس او زمونږ د ژبې نه مسلمانانو ته ضرر او تکلیف ونه رسي روغ مسلمان د ځان نه جوړ کړه داسې مسلمان د ځان نه جوړ کړه چې بل مسلمان ستا د لاسه ازار نه شي ځکه د الله رب العالمین حقوقو کې هغه چې کله وغواړي هغه پکې معافي کوي سوا د شرک نه چې شرک معافي نشته دی نور کې الله رب العالمین څوک غواړي معافي وکړي خو د بنده حق تا ته نه معافي ستا د لاسه که کوم بنده ازار شو کوم بنده ته دې نقصان ورکړو ټیک ده هغه به تا هم نه پېژني خو الله رب العالمین به دې ورته د قیامت په ورځ مخې ته ودرېږي چې دا انسان دی ستا یې دا حق والی دی دا ظلم یې درسره کړی دی اوس شابه غواړه الله اکبر نو د دې نافرمانونه مونږ تاسو له ځان ساتل پکار دي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر